الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم أما بعد الحمد لله منشئ الخلق من عدمي ثم الصلاة على المختار في القدم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحمين جاءت لدعوته الأشجار ساجدة تمشي إليه على ساق بلا قدم دار الشريف اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم اللهم صل على سيدنا محمد معدن الجود والكرم وآله وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه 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 وسلم صلى الله على محمد
صلى الله عليه وسلم، صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم، وصلى الله على حبيبه محمد وآله وأصحابه أجمعين. مؤمنان، ډیر وخت نه غالبا ربیع الاول د میاشتې نه د رسول الله صلی الله علیه وسلم معجزاتو باندې بیان شروع کړو. تیره جمعه مې ویلو چې د پیغمبرانو علیهم السلام لپاره معجزه ضروری ده، او د اولیاء کرامو لپاره کرامت ضروری نه ده، د هغه به اتباع سنت ته اتباع د شریعت ته ګوري، شریعت باندې کلک روان که کرامت وو که نو. چې په شریعت برابر زمونږ د عقایدو کتاب وایي، شر عقاید الاستقامة اولى من الف کرامة. استقامت په شریعت بهتر دی د زرو کراماتو نه، د زرو کراماتو نه استقامت په شریعت دا ضروری دی. چې استقامت په شریعت برابر او دا ټیکت دام د دا دې خلفاو د کاملو اولیاء کرامو چې په دې طریقت کې خاص کر خلفای او که صرف د سبقونو د طریقت د سبقونو اجازت ورسره نو اجازت ته غشتې شي ګر که یا علم ډیر نی او د بعضې سیزونو معلومات ورته نی او صرف فرض علم و تمعلومی بس پا غی پا شریعت روانی بس اغین سبقون اجازت هم غشتیش پوره ده یو خلیفه ده پارا چکم علامات پا کار دی دی شفا القلوب کی مالی کری پا غی بانده بچلی. حضرت مفتی صاحب رحمت اللہ علی فرمائل چه ده خلیفہ جوړه در د پاره ودا سړی نه وي چې بس ما ته خلافت ملو شو نه زه یو کامل شو، بس یو مناسبت پیدا شو دغه مراده. تانوی سے لیکلی دی چې په حسن ظن او په مناسبت باندې د خلافت اجازت ورکول کی خو که چېرې یا وروستو دغه خلیفه دغه کار چې کوم ده ته حواله شوی دی هغه برقرار ونه ساتي نو دې کې چې چا ول اجازت ورکړې دی هغه پکې نه دی ګناهګار، دا د هغه خپل کار دی چې په خپله خو بعضې خلک خو اسلام ته راغلي دي هم مرتدان شوي دي دوباره، الله دې مونږ وساتي داسې شوي دي ګورې. بس قرآن شریف د اولیاء ذکر کړی دی، یو دو اولیاء خو راته اوس مې ذهن ته لارال، بلحم ابن باعوره او برسیسه، دا صاحب کشف او مستجاب الدعوات اولیاء د دنیا نه کافر تلی. قرآن شریف کې بیان شته ځان به سم ساتي سر ډیر ګناهګار داسې دي چې خدای پاک زړه ته ولکتلي دي، دا خو علیم بذات صدور دی
اے بخلی دی اخر کی بخلی او سوک په وخت بخلی شوی دی لوی لوی اولیاء کرام شاگردان پاتې شوی او مخکې نه داسې نو ګناګاران سرګن په کلو ګناهونو کې په غلا ډاکو کې په ډنګ ټکور په مجلسونو کې په دې کې به مبتلا و او خدای ته نه لوی لوی علما لوی لوی اکابر داسې اکابر په هغې کې تیر شوي دي چې د امام بخاري استاد هم پکې شته چې د دې شاګرد د قبر نه خوشبویان تللی نو چې استاد به څنګه چې بار ته خلکو خوشبویان محسوس کړي نو دننه به کوم پوزیشن په رښتیا دا جنت کې به و روز القبر روزة من رياض الجنة دا دي مصداقم دغا ولياو زمان دي خبري پاكي لك مقصد داو چه تاسو وطا ولا خيال کم اس يو گنانگار سره دي دا خده دا در مایوسه کی گنا خده بيو بخي اللہ مي ربانه دي او اس يو نیک سره با پا غرور که نرا دي چه زخو نیک سره ما زخو بس بخلی شوه څه پته لګېدله ډز راشي نو نیکانو خلکو له هم یره پکار او ډېر ګناهګارو له هم د خدای د در نه مایوسي نه ده پکار الله ګناهګار بخي موږ ټول ګناهګار یو او زموږ ته هم دقه امید دی چې خدای پاک به هم بخي موږ خو کما حقه هو عبادت نه دی کړی نه هم د ګناهونو نه ځان بچ کړی دا هغه مهربانې دا خدای شان مطابق به مخلوق څنګه عبادت وکړي دا ذهن کې واچوي دا قاعده کلیه ده چې هیڅوک د خدای شان مطابق چې ته خالق مخلوق وا په زیر کې هم نه دی دی بس عبادت وکړي چې د خدای شان مطابق وي دا د هغسې مهربانۍ دي په موږ تاسو ټولو باندې په ټولو ګناهګارانو دي مؤمنانو رسول الله صلی الله علیه وسلم د بدر جهاد او د بدر غزا او د بدر غازیان دا ډیر مشهور دي او خدای پاک بخلی مسلمانان صحابه کرام ډیر بے سر و سامانه کې او خدای پاک ته د الله رسول صلی الله علیه وسلم دغه په دعا کې ویلي چې خدای پاک دا خو ما داسې خلک راوستي دي چې پیزاري نشته په خپو خپېبلې خپې دي دونه کپړه ورسره با ډېرو سره پکې دونه کپړه نشته چې پوره ځان پرې پټ کړي وسلې پکې چا سره دي چا سره د کجورو لښتې دي او چا سره چې دی نو څادر کې کاڼۍ اچولي دي او ډبلې جوړه کړې په دې به دې د غشو د تورو د لیندو او د نیزو د هغې مقابله به پرې کوي بس اسی او سبب ما رمیت از رمیت ولیکن اللہ رما خدای بے وی پا توکل لو تو دا کامل ایمان و دا کامل یقین والا صحابه کرام مومنان دا غزا چوشوا دی که او یا کسان کافر غط غط سرداران سرد ابو جهل او اتبا و شیبا غط غط دا نوابان و لوی لوی سرداران دا پک مردار شو او یا کسان او یا کسان صحابه کرام نونی ولو گرفتار کرد لاسونه ولو ترلو لاس ترلی را وستل مدینه منوارید بیا مشوره شروع شو چې دې قیدیانو سره څوک صحابه کرامو قسما قسم رایې ورکړې چا وې چې قتل شي نو خرې دا نور قتل شو دا هم نیولي دي بس قتل یې چا څه وې چا څه وې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه یو رایه ورکړه او یا رستو فیصلم پا دیشه چه دا اللہ رسول دا دین پیسی پکی دی اغتی نو اخلی
او مسلمانان ډیر زیات په تکلیف کې دي او اسلام زخمیان هم شو ټول د مرهم پټه خو سکه چې د رزق درک د روډه درک نه لګي جامو کپلو درک نه لګي نو د دین په پیسې واخلو د مسلمانانو په پیسو شي نور پدې مونږ سکو بس پریږي بل وطن ته لزي او کدا خبره په ذهن کې رااله چې مونږ خو د دې په قتل پسې راغلي او مونږ کوم بد رد ویلي دي دې پسې او دې مونږ سره دونه ښه وکړل چې مونږ یې رها کړو د ابوبکر صدیق صاحب وایي مونږ سره دونه ښه وکړل چې مونږ یې رها کړو نو کیدای شي چې د دې خبرې نه د دې په زړه اثر وشي او مسلمانان شي زمونږ اصل سرمایه دغه ده چې دې اسلام راوړي رسول الله صلی الله علیه وسلم دا فیصله ومنله نو څلور سوه روپۍ د یو کس باندې مقرر کړي چې هغه وخت کې دا ډېر لوی مال و یو کس به څلور سوه روپۍ راکوي مسلمانانو بیت المال ته به لاړ شي تاسو به رها کړو روپۍ هغه وخت کې ډېر شي رسول الله صلی الله علیه وسلم یو صحابي له یو روپۍ ورکړه او ورته وی چې ما له په دې باندې د قربانۍ څاروي والا نو وای غشت په ولا روپۍ دونه قیمتي وه نو څلور سوه روپۍ لکه چې څلور سوه څاروي شي د دې اندازه لګه دا به تاسو رولئ مسلمانانو به پیسې وشي او بس چې چا پیسې پوره کړې نو دوی به رها کړو دې صحابه کرامو مشوره وکړه په دې قیدیانو کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تره و حضرت عباس ام قید وی نو صحابه کرامو مشوره وکړه چې الله رسول دا ستا تره دی نو دنه پکې پیسې نه اله رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې څنګه د نورو قیدیانو سره کیږي او مقصې به ده سره هم کی دا فیصله به د ټولو دپاره یو شان دي لا فرق بین الاسود والاحمر ایک ہی صف میں کڑے ہو گئے محمود و ایاز نہ کوئی بند رہا نہ کوئی بند نواز دا گور دی والی دی اوشان والی اسلام کما شکل مو تخکارا کئی کم بادشاہ دی او کم فقیر دی کم ارسوک دی یوسف کی بطول والا ری مومنان کدا مشر سوک احترام کئی اولا مخ کی صف کی زیور کئی دام پا شریعت کی دی خیر دا مشر احترامن کدا سی کارو کئی جرا دا مشر دی دا مخ کی صف تا دی راش دا ادب دی خیر دام دا شریعت خبر لیکن ادری گی و یوشان صف کی نو حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ دی اس دغه وخلا اندازه د ډیرو خبرونو داسې پته لګي چې دی د جنگ لمن راته دی لکه چې پټ د رسول الله صلی الله علیه وسلم په حق کې و نو دوی چې د الله رسول ما سره خو سنشته دی وخت کې ورته وي ستانه به یې دې ته یاد کړم رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ته چې د کور نه راتلې او ډیر خپه وې ام الفضل چې د دې بيبي ده او هغې ته دې ووي چې زه ځم نه زه به اوس درواره مقابلې لازم خو دا ابوجهل مې نه پرېږدي چې ته دونه لوی سردار یې چې ته نه ځې نو څوک به ځي نو په زوره مې ځان سره بوځي نو ګورې که زه چې ته مړ شم نو دا پیسې والو دا خزانه او دا پلاني ځای کې ښه سنبال که داسې چا ته پته ونه لګي که زه رالم نو بیا به زما کار وي خو که زه رانلم او چېرته مړ شم نو دا په زما پر زامنو برابر تقسیم کړه هغه خزانه
او دا الفاس تا ام الفضل تا زما چاچی تا ویلی نو حضرت عباس سر عباس دل دا رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم تندی مبارک اخکل کو وی اشهد انک رسول الله زده دی خبری گوائی کم چی تا پرشتا دا خدای رسولی دا دی بالکل بغیر دا زمان او دا ام الفضل نا دا اللہ نا بل چاہتا پتا نوا معلوم داشا چی تب حق سر دا اللہ دوستی واللہ خبر کری دا غزین خبر واضح شوا دا دمخ کنم پدر دا سی اندازه وچ دا لکرات لوم ندی جنگ لو رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم سر دا نورو لکا ابو لہب امتردی و دا محبت ور سر دیر تلانوم مسلمان شوی او لا هجرت نمو شوی پا آغا وقتیم گره مدینی منوری والا چرالر و تاوی دما در وارخ و تاسو بوزه و گدو تا نقصان رسیدن گره زبست تاسو نتا پوست کن نورو ترونو داسی ندی کره چکم مسلمانان ندی کره ای داسی ندی کره داده کرو داش مومنان دیر مبارک سلی و عباس سیب دا دا چه تک بیان ناغی بیا بتاست دا دا بیان مکم دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تردی ورسر دیر محبت دی او دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نا دا عباس سیب دو کال مشر دی دا تردی نا دو کال مشر دی خمر گرتی ام تیر شوی دی یوم السر ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ ہوتی دو کال کشر دی او عباس سیب دینا دو کال مشر دی اپوشو چی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم معجزہ میں تاستنان بیان کر اللہ تبارک و تعالیٰ دید منگا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلی عشق محبت او کلک اتباع دا سنت اگا مبارک و طریقو بنی دا گوری دا بیان دیم دا دید پارا چی دا منگا سر محبت پیدا شی و دا منگ پر سنت طریقو کی سوچ پیدا شی چی یو کارم رانا دا مبارک و طریقو نا خلافو نشی اللہ لی پیزا منگا عمل نصیب الحمدللہ رب العالمین والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وآله وأصحابه أجمعين يا أرحم الراحمين الله زمون راضي شاء الله زمون دا حزيري قبولك بعض مرقل للي لرزين راضي كنز دين راضي سوك جسون قدمون ساقاني واغشتي الله دا طول پتل دا نيكيك دا پار دا بخني ورواچا او دا پار دا درجات دا بلنده ورواچا او دا طول نراضی شو دا حاضری دا طول قبول کا دا اجتماع دا پار دعو که چا اللہ پاکی پر لیلوی خیر سر اختتام تو رسی او اللہ تبارک و تعالی چا سمال خلق دیتا راضی پا خیر خوشحالی راولی پا خوشحالی پا خیر سر واپس بوزی چا خدای پاکی دا تمام مصیبتون و تکلیفون و مشکلاتون پا امن کیو ساتی چا سمال خلق شرکت کی اللہ دا غین مخکم خیر خور کی او دا خیر خدای پاک طول دنیا تا ور رسی چا دا آغا پیغام زان سرا واخلی چکم پیغام دا پارا خدای پاکا تا طول پیغمبران را علی کریو او صحابه کرام او دا خدای دوستان و منگتا آغا پیغام پریخری آغا پیغام زان سروالی و طول دنیا تا ور رسی اللہ زمونگ دغا وست چی اجتمام را جمع کرا مخی دا طول دنیا تا دا خپل محبت و دا معرفت پیغام رسول دا ستا کردی اللہ تا ور رسوا او زمونگ دا طول نرازی شا فلسطین مسلمانان و بان خپل رحم و کرم و فرمای او خصوصی دا شپی ولارا و دواغانی دا اجتماع دا پارا خصوصی شروع که او دا فلسطین دا مجاہدین دا پارا فلسطین والاو دا پیغام مسلمانان و طول دنیا تر علیگلی جستاسو دواغانی منگتر آرسی اللہ تبارک و تعالی دا دواغانی دا طول مخلوق دا غیب حق کی قبولی و منظور کی صلی اللہ علیہ وسلم